لوی اختر د یو وخت خبره ده چې په یو کلي کې یو خاندان اوسېدو. هغې خپل ژوند ښه په خوشحالۍ باندې تېرولو. په هغې خاندان کې ګلخان هم و. د هغه یو پلار او یو هور هم و. د هغې ګلخان یو ورور بل هم و چې هغه نه سلطان نوم و. هغه سلطان به د خپلې ښځې سره اوسېدو. د هغې ګلخان په کلي کې یوه میله هم وه. په هغې میله کې به هر قسمه ځناور میلاوېدل. نو داسې ورځې تیریږي. نو یو ورځ ګلخان پټي ته روان و. ارې ګلخانه بچی، بیا چېرته روان یې؟ داداجی، زه ځنګل ته ځمه او ونې کټ کوم. ارې بچی، دا کار به ته تر کمه پورې کوې؟ کو ستا خوښه وینو چې ستا دپاره یو غویې واخلمه. هغه غویې ځان له سره وه او د هغې ځان له کاروبار شروع کړه او تا ته به حسان شي، ځکه چې د ټول کور خرچه هم ته چلوي. داداجی، زه په خپل کار کې ډېر خوشحاله یم او ونې وهل ما ته ډېر مزه هم راکوي. خو چې تاسو وایې چې غویې واخلئ، نو زه به غویې واخلمه. خو زما سره دومره پیسې چېرته دي؟ بچی، د پیسو غم مه کوه، ما لګي لګي روپۍ جمع کړي دي. زر راځه چې میلې ته لاړ شو او ستا دپاره څو غویې واخلمه. نو کله یې چې پلار دا خبره وکړي، نو د دې نه بعد بیا دې میلې ته روان شي. په هغې میله کې ډېر ښکلې غواګانې وي او میهې وي. خو د ګلخان پکې هلته یو دوه سپی خوښ شي او بیا خپل پلار ته وایي: داداجی، دغه وګوره، دغه سپی څومره ښکلي دي. او بچی، دا غویې ډېر ښایسته دي. ای بیپاري، د دغې سپی څومره قیمت دی؟ ولحانه، دا دواړه سپی جوړه دي. کو دا سپی ته اخلي، نو دا ته یو نشي اخیستی. دا کو ته اخلي، نو دا به دواړه اخلي. کو د دې نه ما تاله یو در خرڅ کړو، نو دا بل بیا بیا ډېرې شیطانۍ کوي او ډېر رواني به کوي. اے بیپاری، زه یو سپی اخلمه، ما سره د دواړو پیسې نشته دي. تا غلی شه ګلحانه، زه ور سره خبره کوم. اے رو جانه، د دې دواړو غویانو څومره قیمت دی؟ اے صاحب، د دې دواړو سپو قیمت چې کم دی، هغه 3 لک روپۍ دی. اے بے پاری، زمونگا دا غدوان اسقی وقت دی. خود دی مطلب خودا ندی چی تاسو پا مونگ مانی دوم را گران را خرس کئی. مناسب ریٹو آیا چی وای خلودن نا. گلحانا، بس تاسو دا پارا آخری لاست ریٹ چی کم دی، 2.5 لک روپے دی. دا دی نباد مالا حس قسم گٹا نکوی. کس تاسو با دی ریٹ مانی خوخوی نی سوئی دا، کنی دی نباد مالا وارو هم نکوی. تاسو بیا دا دی زینت لیش ای. سعیده سعیده، بس دا سودا ما تا قبول دا، زد دادوان اخسقی اخلما. نو بس د دې نه بعد بیا ګلخان او د ګلخان پلار هغه دواړه سقي واهلي او کور طرف ته روان شي. کله چې هغه دواړه سقي کور ته راولي، نو د ګلخان هور ډیره خوشاله شي او وایي چې: ولحانه، دا څومره ښکلي غویان دي، د دې به زه ډېر ښکلی خیال ساتم او زه به یې خدمت کوم. د ګلخان سقي ډېر ښکلي ول او په ټول کلي کې د ګلخان سقي ډېر مشهور شول. داسې دا خبره سلطان ته هم ورسېدله. نو بیا د سلطان هزا سلطان ته وایي: اے سلطان بے غیرتا، ستا پلار ګلخان له خود کټي واغستلو او ستا پکې په هغې کې هیڅ قسمه حصه نشته دی. ورشه پلار پسې د لاړ چه او ووایه ورته: وای ماله به هم دوه سقي اخلي، او وای کو سقي راله نشي اخېستې، نو د سقي په ځای راله بیا پیسې راکه پیسې. سعیده خوځې، زمزما، ولې زه د هغه زوی نه یمه، ولې یوازې صرف ګلخان د هغه زوی دی. ګلخان له سقي واغستل او ماله به ټیک پیسې راکې، بس زه پسې وس ورځما. نو داسې بیا سلطان په دویم ورځ باندې د ګلخان کور ته راشي. خا، زما پلار دغه سقي اخیستي دي. ای زما خورې، څه شو هغه بوډا؟ روره، لږ تمیز سره خبرې کوه. خا، یو خو هغه ستا نه مشر هم دی او بل چېرته دی پلار هم دی، لږ تمیز زده کړه. ته اوس ما ته وایه چې په تمیز سره خبرې کوه. دا راته ووایه، داداجان کوم ځای دی؟ داداجان اخواناست دی کنه. نو بیا سلطان پلار طرف ته روان شي. زما پلار نه دی، سمچو د ګریټ افسر دی، یهو هواګانو ته ناست دی، پلی مزی کوي. نو د سلطان د دغې خبرو د لاسه هغه غویان د یو بل سره وایي: یار، په دې کې زمه تمیز نشته دی چې د مشران سره به څنګه خبرې کوي. که دا زما مالک وې، نو ما بوله روزانه سزا ورکوله. او یار، ستا خبره صحیح ده، که دې زما خپوله راشي، په ده باندې روزانه غوشان کوم. دادا جانا، تا ګلخان له دوه سقي اخیستې دي او مالې دې هیڅ نه دي اخیستې. زه خو هم ستا زوی یم، تا خو مالې څه هم ونه اخیستلو. ما ته زر ووایه.
اے سلطانا تا ما سرا هیڅ قسمه ایسا نشته دی ځکه چې تا په خپل مرزه باندې دا کور پریښې دی او د خپلې ښځې پسې لاړې او زما نه اوس بیل شوی یې تا ما سره هیڅ قسمه ایسا نشته دی دادا جانا ما ته هم 5 لک روپۍ راکا چې زه بې ځان له سقي واخلم ځکه چې زه هم ستا زوی یم یوازې ستا خو هغه زوی نه دی زما دماغ مه خرابوه بس د دې ځای نه لاړ شه تا ته زه 1 روپۍ هم نه درکوم ما سره 1 روپۍ هم نشته دی بس دغلته دا 2 غویان مې راوستي دي دا د ځان سره بوزه خو ما معاف کا د پلار د دغې خبرې سره سلطان ډېر خوشحاله شي او د ځان سره سوچ کوي داسې کار به وکړم چې دادا جان نه به زه دا دواړه سکې بوزم او پیر ته به بیا زه خرڅ کړم او ما ته به بیا پیسې ډېرې میلاوي شي نو بیا سلطان به هغې سپو باندې تیریږي نو کله چې سلطان تیر شي نو بیا هغه سقي د ځان سره وایي دسې معلومیږي چې دې د خبې عزتي میلاو شوه د دې سره دغه شیان کول پکار دي د دې لایق انسان دی یار ته صحیح وایې د دې سره همدغه شیان پکار دي د دې قابلانه خلک دی راځه چې اوس خپل واښه خورو نو کله چې سلطان کور ته لاړ شي نو بیا ورته خپله ښځه وایي اے سلطانا پلار دی دل پیسې درکړې او کو نه یا هزي ما ته هغه بوډا پیسې را نکړې وا وا دا وګوره ما ته کاری ته زوی نه چې تاله پیسې در نکړلې ګلحان له خو هر څه اخلي او هغه ته ډیره توجه ده یا هزي بس ته چپ شو ما سوچ کړې دې چې مالې سکول پکار دی دادا جانا زه هغه دوانه سټی خپل کور ته بو زما اے سلطان ارورا د غسقي خو زما دي ته څنګه وای چې ځان سره بو زما د غسقي خو تعالی نه در کوما پتا باندې سبا ور پکان دي ز شابه د دې زین زا اے غلی کنا ز استاد بکواس ته شمورې دي کنه د خله دل ماتوما ز تا ته نیم لګیا ما د خپل دادا جان سره خبره کړی دا نن بزو دا د غسقي بو زما نو بیا د دې نه بعد هغه سلطان دوان سقي خپل کور طرف ته روان کی کلاچی سلطان هغه دوانسقی خپل کور ته راولی نو بیا ورته حزا وای ایمن حسا تا دا سقی دل تا کور تا سل را وستل زخو دا دی خیال نشم ساتلی تا با وز غشانو که زبا حاغ سپا کم زخور داشی نشم کولی بیا با زمان سفا بین همزی ای حزی حپا کیگا ما دا با غشان نکوی لکه چه ما دا قصابی سر حبر کردی دا بزنن ما هم حلال او ما او دا های قصابی سر ما حبر کردی دا پا دولک روپای باندی او دا حاغین بعد بمونگ تا دولک روپای میلاوی شی وا سلطانا ډیر وخت باندې خپلی خبره وکړل او ډیر خپلی سوچ ته وکړو داس کې به موږ ته قشاندې په قصابی باندې خرڅ کو او 2 لک روپۍ به موږ ته میلاوي شي دا خو به ډیر خپلی کار وشي زه پې ځان له کالې واهلم کالې نو کله چې شپه شي نو بیا هغه دواړه سقي د ځان سره وایي یار دوه موږ د لول لپاره راوستو او زموږ مالک ته پته هم نشته دی چې دوی هم حلالوي او په قصابی م بیا خرڅوي تر خپه کېږه ما او تا به سره مقابله کوو د دې سره نو کله چې دی ځان سره دا خبرې وکړي نو د دې نه بعد بیا قصابی او هغه سلطان راشي قصاب لالا دا د وسقي دی بس دا یو قیت حلال کا او دا یو سقي بز حلال کما نو کله چې هغه قصابی لا او هغه سلطان لا لتی ورکړي نو بیا هغه دوانه سقي ځان د پړی نه راخلاص کی او منډی وهی او د ګلحان پور ته ځان را رسوي سقي مخ کې روان او سلطان او هغه قصابی بسې شاته شاته روان وي کله چې دغه شانتي روان وي نو هغه سقي د ګلحان پور ته ورسیږي کله چې د ګلحان پلار دا دوانه ویني او د دې دوانو سره پلاس کې چاړه ویني او په هغه سقو باندې لګلګا وینا هم راغلی وي نو هغه وینا چې ویني نو بیا ورته ګلحان وایي او ګوره دادا جانا هغه دوانو سره پلاس کې چاړې دي او دا دوانه سقي حلالوي تاسو ته ما ویلي نول چې دله دا سقي مور کوه اے سلطانا بے غیرتا تا لخو ما تا خوی دا ساتنو لپار در کردی ول او تای علالوی وصحا بازت تا حلالو ما زکا چیلو اختر هم نیز دیوی قصاب لالا دا دیزین اخ پیس پا کوا کین خیر هم نیشتا دی نو بیا دا دغی نباد حق دوانا مندی کی او پا مندو کی دا حق زین زان را او باسی مرګرو دا ویډیو صرف د دې ځای پورې وا کوستاسو ویډیو خوښ شوی نو چینل له سره سبسکرایب کړئ ویډیو له سره لایک کړئ او زموږ د ټیم د طرف نه تاسو ټولو ته په ایڈوانس کې د لوی اختر مبارک شه او کو هر ځای الله پاکم آباد او خوشاله ساته ملاوی ګبا په نوې ویډیو کې پلوی الله پامان